वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। दे मलगरी सवाल कड़े दे कि अक्सर अहनाफ मलगरी बाज़ी फ़ुरूई मसाइलों के स्तास मुतालिक वही कि दे हनफियत लार ने इख्तियारवी वगैरह ज़ालिक शुबहात कवी दे से जवाब दे और पर फ़ुरूई मसाइलों के स्तास मौक़िफ़ से दे। ग्रान औरोरा रब्बुल आलमीन दे खुशहाल साता और अल्लाह रब्बुल आलमीन दी दुनिया आखिरत खैस्ता का दा दखल को पजूल प्रोपेगंडी दी और ज़ मुआशरा की उखियार सड़े आगे तवाम चागा दखल को प्रोपेगंडो जवाबू न हम न की ढेर तवज्जो हम न वर्की प्रोपेगंडे इल्ज़ामात तोहमतुन पाखेदो द पारा यौलार दाद चित्त दागी जवाबात के वागा छेड़न इल्ज़ामात पाखिशी द इल्ज़ाम को उनको खल्क़ ज़हिस जवाब नकोम द प्रोपेगंडा को उनको खल्क़ ज़हिस जवाब नकोम। अलबत्ता दुम रवायम चिज़ अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान यम अहल सुन्नत वल जमाअत सर ताल्लुक़ सातम द टूल आयम मुज्तहिदीनो द टूल हदीस बांदे अमल को उनको खल्क़ो इंतहाई कदर कोम इंतहाई पदरना वर्त गोरम खुखपला द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह राय गौरा गणम द टूल मुज्तहिदीनो ना निस्बतन द इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह अलैह ज़ियात राय ला तवज्जो वर्कोम आग मसाइलों के चाहे फ़ुरूई दी फ़रई मसाइल दी और अलता अदिल्ला मुतारज़ दी या मसला गैर मनसूस बेहादा आग टाइम के द टूल पर निस्बत द इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह अलैह मसलक ज़ख़ख़ौम और दगरंगी द अकाबिरीन देवबंद हम एहतराम कौम कम से कि सुमर उम्मत मुस्लिमा के खलक ख़ता शवे दे या खल्क वर पस दरूग लिकल कड़ी दी अगज़ पदे हमल कोम चे तिल का उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम लस्त अलैहिम बेमुसैतिर ददे पर बिना बांदे द अग खल्कुना या दला तसुब्बुल अमवात फ़इन्नहुम कद अफ़दौ इला मा क़द्दमू पर बिना बांदे चे सोक खता शुई दी अगीद पार द अल्लाह पर दरबार के द माफ़िरत सवाल को फैसले अल्लाह तपरीदू दा जमा मिजाज दे हासिल दाशु चज़ा हनफियम हनफीउल मसलक असे बखलक वही चिदा अहले हदीस दे अगी वर्त पैसे वर्कवी अगी अल्लाह पदे गवाह दे इंशाअल्लाह रहमान मुंग पखपल गरीबे के ढेर खुशहाल यू और पदेम ढेर खुशहाल यू च कुरान और सुन्नत बयानू द चा गुलामान और द चा पाबंद नियू पदे अल्लाह पोए दे नज़ा हनफीउल मसलकियम इशाअत तौहीद व सुन्ना सर जमा ताल्लुक़ दे शेखुल कुरान अल्लामा शेख शाह ज़मीन साहिब हफ़िज़हुल्लाह ताला व रआह अगज़ ज़मुन तंजीमी अमीर दे ता दखल को खुश प्रोपेगंडी दी सोच चे सम कई मुंगले जवाबात नदी पकार चे मुंग हर वरज क्लेफ को चिज़ा अहले हदीस नेम ज़मुन के हदीस नेम जमियतियानो ताईद के उनके नेम ज़रबिलतियानो सपोर्टर ने दा किस्म क्लिफूना कौल और द दिल जामात जवाबूना कौल दा ज़द उखियार खल्क़ु कार न गणम फलिहाजा टोल अहनाफ चे तकरीरी जामिद के कम निदी मुफ्तला ज़ अगखपल रूना गणम और दागी मशरान उलमा ज़खपल मशरान गणम दा जमा मौक़िफ़ दे फातिशु फ़ुरूई मसाइल नो फ़ुरूई मसाइलों के चकला यो मसला के सरीह अहादीस ता या गण हदीस कम तरफ तदी या द मुहद्दिसीन जमाअत कम तरफ तदे ज़द ब्या द आम फ़ुक़हा या द आम कुतुब पर मुकाबला की अगरा ज़ियात गरकोम कम तच अहादीस ज़ियात वर नज़दीदी बल मिजाज पर फ़ुरूई मसाइलों के जमादादे गोरम च पयो मसला के सुमर पूरी द जवाज़ लार इख्तियारीगी योशे जायज़ कदर लगर्जी व मसला फ़रई नुज़द तशद्दुद और द तअस्सुब लार न इख्तियारो दावाम च बेहतर न दे खुच जवाज़ लरी
یا احادیث په هغه باب کې ضعیف ولې نه دي، خو زه بیا هم وایم چې لار د اعتدال دې اختیار کړي شي، ظلم دې ونه کړي شي. د هغې په بنا باندې زه ګورم چې نن سبا خلک په څومره مسایلو کې انختی دي. مسلمانانو کوم ظلم د یو بل سره شروع کړی دی، که بعضې مسله کې لږ هم ګنجایش دي او دواړه جانبین لږه نرمي وکړي او ممکن ده بدعتیانو مشرکانو سره او بيدینه گمراه خلقو سره خو زمونږ اتفاق چرې نشي راتلی. خدا وایم چې کم خلق قرآن او سنت مني، کم خلق توحید او سنت مني، کم خلق د شرک او بدعت نه منکر او متنفر دي، نو کم از کم دا خلق خود د یو بل سره لږه د انصاف رویو کی. اهل حدیثو کې ډیر متعصب خلق شته، اهل حدیثو کې ډیر عناد کوونکي خلق شته، اهل حدیثو کې ډیر بېځایه خلق ولاونکي خلق شته، اهل حدیثو کې ډیر د ناانصافۍ الفاظ استعمالونکي خلق شته. دغه رنګ احنافو کې هم متعصب ملګري شته زمونږ په احنافو کې. نو زه وایم چې یو جانب ته یا متعصب حنفی شي یا متعصب اهل حدیث شي، د دې نه څه مطلب شو؟ دا خو اختلاف له نورم هوا ورکول دي، جانبینو ته دلایل هسې هم شته، نو ولې د ظلم یو لار اختیار کړي شي؟ زما قطعا تنظیمي اهل حدیثو سره څه تعلق نشته. دا خوشی خبری دی د خلکو. ها د دلایلو په دوران کې زه د انصاف والا خبره زیاته غوره ګڼم چې جنگ جوړ نشي، یو خبره کې څومره پورې اتفاق راغې دا به ډیره زیاته بهتره وي. د هغې نه که څوک دا جوړي چې زما کلیف د یو بل حنفي عالم سره مقابله کې لګوي، بس دا د هغه ظلم دی، هغه ته د مبارک شي، الله دې هغه ته د هغې بدله ورکړي. زه چې په کوم اعتدال او انصاف سره خبره کوم په هغې الله ګواه دی، د هغې اجر او ثواب به الله رب العالمین ما ته راکوي. زه هر جانب ته وایم چې خلکو تشدد پرېږدی، تعصب پرېږدی، د دې نه هیڅ نه جوړېږي. کم خوا چې دلایل دي ته په یو څیز عمل نه کې بالکل یې پې مه کوه، لیکن ظلم مه کوه چې اخوا دلیل شته دا ووایه چې دغه خوا دلایل شته خو ما ته غوره نه ښکاري، ما ته بهتره نه ښکاري، خو دا مه وایه چې دغې غاړې ته ټول ګپ شپ دی او صرف زه په حق یم. اهل حدیث علماو ته هم دردمندانه اظهار کوم چې زمون کلیفونه داسې لګول چې احنافو سره مقابله کې استعمال شي، لوی ظلم دی، عظیم ظلم دی، د رب نه ویریږئ، اهل حدیثو داسې مه کوئ. احناف ورونو ته هم وایم چې د اهل حدیثو په مقابله کې داسې مه کوئ چې د روایاتو د احادیثو مقابله شروع کړئ. بس صفا وایئ ای احنافو چې بعید دا زمونږ رایه ده، مونږ ته په دې اطمینان حاصل دی. هو که بلې غاړې ته حدیث او دلیل وي منه یې مه چې ګنې زه پې عمل کوم، هو دومره وایه چې دغې غاړې ته هم دلیل شته. دغسې اهل حدیثو ته هم وم سترګې مه پټوئ. بېشکه تاسو د امام ابو حنیفه رحمه الله علیه رایه اختیار مه کوئ، د دې مو نه مکلف کوم، خو چې کله اخوا حدیث شته او دلیل شته او رایې پسې نه دي روان، دلیل پسې روان دي، تاسو هم ظلم مه کوئ چې ګنې د هغې باوجود ووایه چې احناف مشرکان دي، احناف دا دي، احناف دا دي. فلهذا زه بالکل په دې مسلو کې ځان د چا پابند نه ګرځم، بس زه الله ګواه کوم په ځان باندې چې زما رایه، زما سوچ، زما نظریه د اعتدال او د انصاف ده. نور هر څوک چې هر څه وایي رب العالمین د هغې ته د هغې بدله ورکړي. زما چې زړه کې کم درد دی د امت د وحدت، د علماء حقه د یو ځای کېدو، انشاءالله په هغه درد باندې هوښیار احناف هم پوه دي او دانشور اهل حدیث هم پې پوه دي چې مفتی حضرت علي څومره پورې اعتدال لري او څومره پورې انصاف لري. د ظلم کوونکو خلکو زه هیڅ قسم جواب نه کوم. بیا درته وایم چې زه حنفي المسلک یم، زه اشاعت التوحید و سنت سره تعلق ساتم، په فروعي مسایلو کې زه اعتدال کوم. زما اعتدال د څوک د دې دلیل نه ګڼي چې اعتدال مې وکړو نو ګرې ما احنافو ته مشرکان وي او ما اعتدال وکړو د دلایلو په رڼا کې مې خبره وکړه ګنې زه اهل حدیث شوم. نه، چاته اهل حق ویل ځان لدي او خپل ځان ته کافر او مشرک ویل ځان لشه دی.
زچ کم خلق اهل حق دی قرآن او سنت منی توحید او سنت منی شرکیات او بدعات او نزان ساتي بس زدا اهل حق ګړم دی منس کې چې دا کم اختلافات دی او اهل حدیث تشدد کوي یا حناف تشدد کوي زه دواړه ظالمان ګړم نو چې دواړه ظلم کوي نو زه دریم کس راشم ظلم کوونکی په ظلم کې به زه یا د اهل حدیث ملګرتیا کوم احناف برګړه کوم یا به د احناف ملګرتیا کوم اهل حدیث برګړه کوم خدانه د چې قرآن او سنت زه د دې خلکو مکلف نیم جوړ کړي قرآن او سنت ما د قرآن او حدیث مکلف ګرځي الله او رسول ما د قرآن او سنت مکلف ګرځي نو چې الله او رسول ما د دې خلکو غلام نه جوړي نو الله او رسول ما ته دا وایي چې تا له حدیث چا نه ما ته دا وایي چې ته حنفي او پلان کی تنظیم کې شه نو زه ځان په زور باندې ولې گرفت کم زه چې څه هم وایم هیڅو کو اچاله جواب نه ورکوم البته ټول ته د عبرت یو خبره کوم چې زه د جبې نه هغه لفظ وباسم ان شاء الله الرحمن چې سبا په رب العالمین دربار کې نیولې نه یم